سلامونه نیکې له احترامات خوږو ملګرو هیله لرو چې جوړ روغ او د صحت کالي به مو ورتن وي د لرنینګ سکیلز یوټیوب چینلو ټولو لیدونکو ته هرکلی کومه دوستانو لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ چې څه ډول موږ په فیسبوک کې هغه ویډیوګانې چې په اتومات ډول پلی کیږي د هغوی مخه ونیسو نو دوستانو دغه ویډیو ډیره زبردسته ویډیو ده ویډیو تر پایه راسره وګورئ د ویډیو د شروع کېدو څخه دمخه یوه یادونه کوو که چېرته مو زموږ دغه یوټیوب چینل نوي سبسکرایب یا نوي ورته راغلي وئ نو لاندې سور سبسکرایب ووایئ او د ګنټۍ په نښان کلیک وکړئ او هلته یې واړوئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر ټولو دمخه تر تاسو در ورسیږي راځو دوستانو په ویډیو پیل کوو لومړی به دوستانو تاسو راشئ خپل فیسبوک ته زه دلته راځم فیسبوک ته دوستانو لکه تاسو او مشرانو د الله د رضا په خلکو پلی کیږي حال دا دی چې که هره مخنیوي کوئ چې دغه څنګه بند کړو چې دغه ویډیوګانې په اتومات ډول پلی نه شي او زموږ ام بي مصارف کم وي د فیسبوک نو راځو دغه تھری لاینز باندې کلیک کوو د هغه وروسته دلته سیټینګ ته راځو په سیټینګ کې تاسو وګورئ لاندې به راځئ لاندې به راشئ کله چې لاندې راغلی دغه ځای کې پلی ویډیو دغه باندې به کلیک وکړئ دلته به انتظار شئ تاسو وګورئ په دغه ځای کې آټو پلی کله دوستانو په دغه ځای کې چې ان موبایل ډیټا اینډ وای فای چې په دغه کې وي ستاسو ویډیوګانې که د ستاسو موبایل که د وای فای سره کنیکټ وي او که د ډیټا یې خلاصه وي نو ویډیوګانې به په اتومات ډول پلی کیږي دوهم دی ان وای فای انلی یوازې په وای فای باندې کله مو چې د وای فای سره کنیکټ وو به ویډیوګانې به غږوي خو چې د وای فای سره کنیکټ نه وو د موبایل په ډیټا به ویډیوګانې نه غږوي په اتومات ډول او دغه بل لاندې یو دی نیور آټو پلی ویډیوز یعنی هیڅ کله د خپل سر ویډیوګانې نه پلی کیږي په دغه باندې به کلیک وکړئ او که چېرته دغه مو ان و دغه آف کړئ یا مو همدغه ساوند جګ غوښتلو نو بیا یې خلاص کړئ کله مو چې په دا باندې کلیک وکړو او بیا ځینې دوستان وایي زموږ ویډیوګانې یا په کولیټي خرابه وي نو هغه مسله دلته د ویډیو کولیټۍ که په لومړۍ کولیټي کې وي نو بیا ښه کولیټي وي بیا د نیټورک سره برابره وي او دوهمه کولیټي ده دغه بیا یو څه ویډیو خرابه وي په فیسبوک کې او بله ځینې دوستان وایي چې فیسبوک ته عکسونه جګ کړو یا فلوټ کړو ډېر ښه چن وي هغه مسله بیا دلته د فوټو کولیټي که په لومړۍ کې وي ښه به وي ځکه ښه کولیټي سره فیسبوک ته عکس اپلوډېږي او میډیم په دوهمه کې سمه ده یعنې برابره اندازه ده لو که چېرته په لو کوه نو بیا کولیټي خرابه وي دوستانو اوس راځو ګورو چې د ویډیو په اتومات ډول پلی کیږي او که مخنیوی وشو کله چې یو ریفریش ورکوو تاسو وګورئ دلته اوس ویډیو په اتومات ډول نه پلی کیږي مخکې به په اتومات ډول پلی کېدله اوس ګورئ دغه ویډیو چې کلیک داسې قرآن چې په عربي ژبه کې دی څه کوږوالی پکې نشته تر څو چې تاسو په همدغه شان کتلی شئ چې دغه طریقه کې کار وشو هغه ویډیوګانې چې په خپل سر پلی کېدلې د هغوی مخنیوی وشو او هغه ویډیوګانې چې موږ یې غواړو په خپله خوښه یې پلی کړو هغه طریقه مو واضح کړه نو دوستانو که غواړئ داسې نورې ښایسته طریقې زده کړئ یا کوم مشکلات لرئ کولی شئ په کمنټ کې موږ ته پرېږدئ او موږ به هغه باره کې ویډیو درته جوړه کړو او تر تاسو به یې در ورسوو ستاسو مشکلات به حل کړو والسلام